السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ تک تک معلومات جلند اختر یعنی دکوچني اختر ورځ وا او موږ په لندن یعنی په انگلینڈ په نیوز کار کې افغانانو کمیونٹی کې خپل اختر د خپلو مسلمانانو د خپلو غیرتی افغانانو سره کوم باندې نو بیم دا پړدی والی د پړدی موږ تاسو ته نشان دی د افغانانو کلو نو به دې ته ټول ته ورکوټه اختر مبارک الله تعالی ستاسو روزي تراویح عبادتونه ټول قبول موجود دي الله په دربار کې ما سره دوه احمد دي صاحبان ولاړ دي دا به مې شوی لحظه مخکې ټول دوستانو ته سلامونه او نیکې هیلې د ورکی اختر مبارکي د خپل ځل خپل او د افغان کمیونټي له سرته ټول ته مبارکي وایم موږ جوړ وو چې خوشاله اختر او په وطن کې سوله غواړو مو سره ډېر دوستان پوهه سره کوم والا جناب احمد جای صاحب اختر مو مبارک مننه تاسو ته مبارکي جمال طرف سلامونه قبول کی او ټول افغانانو ته هم تر باسمه اختر مبارک وي الله دې اختر دې موږ تاسو ته خوشحالي دې اتفاق دې اتحاد اختر وګرځوي الله دې موږ تاسو په وطن کې خل څنګه راولي او موږ د خدای دې موږ تاسو په وطن کې دغه وخت دې موږ نو وږي او موږ ټول خوشاله اوسو بالکل الله تعالی ټول سره ورکو تاسو درې ټول لاسونه او الله تعالی دې امدا قشان دي اخترونه امدا قشان دي روزي په افغانستان کې امين دائم راولي زنده باد افغانستان زنده باد ټول افغانان امګر باد نه یو خبر یو ان شاء الله نارو بار یو افغان بالکل زنده باد